که تاسې هم فیسبوک استعمالوئ او ستاسو انټرنیټ مصرف ډیر کیږي نو په نننۍ ویډیو کې یو داسې سیټینګ درته ښیم چې د هغه سیټینګ په کولو سره به ستاسې د انټرنیټ مصرف 40% کمیږي. دا چې زیاتره دوستان د دې څخه شکایت کوي چې دوی د فیسبوک استعمال کوي خو د فیسبوک استعمال یې دومره نه وي لکه څومره چې د دوی انټرنیټ مصرفیږي. نو هغه په دې خاطر چې تاسو په فیسبوک کې دغه سیټینګ نه دی کړی. راځئ دغه سیټینګ مکمله طریقه زه درته ښیم. تاسو ته به د موبایل سکرین پر پرده باندې ښکاره سي. د هر څه نه مخکې به تاسو خپل فیسبوک خلاص کړئ او دلته به سیټینګ او پرایوسي انتخاب کړئ او بیا به دغه سیټینګ باندې کلیک وکړئ. دغه څخه وروسته به لاندې راسي دلته وګورئ دا میډیا لیکلی ده پر دې باندې به کلیک وکړئ. دلته وګورئ دغه ډاټا سیور لیکلی دی تاسو به دغه ټیک مارک کړئ. دلته وګورئ لیکل سوي هم دی چې ستاسو ډاټا به 40% کمه مصرفیږي او دغه لاندې درې ټیک مارکه چې تاسو وینئ په دغه کې که ستاسو د اول دانه او یا هم دویم دانه انتخاب وي په دغه کې هم تاسو دا دریم دانه انتخاب کړئ. دا د دې لپاره دی چې ستاسو په فیسبوک کې به بیا اتومات ویډیو نه پلی کیږي یعنی ویډیو به په خپل سر باندې نه شروع کیږي چې په دې سره هم ستاسو انټرنیټ مصرف کمیږي. دوستانو کوم ویډیو خوښ شوی ویډیو لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره یې شریکه کړئ او که چینل ته نوي راغلي یاست چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا پورې ښه وخت.